بعد از خبر بسم الله الرحمن الرحیم سلام به شما و خیلی خوش آمدین به برنامه بعد از خبر بعد از سقوط جمهوریت اشرف غنی رئیس جمهور فراری ما شاهد دو اتفاق بسیار مهم در حوزه اقتصاد بودیم که هر دو تأثیر مستقیم و بسیار گسترده بر شرایط اقتصادی و مالی افغانستان داشت یکی قطع کمک های خارجی به دلیل وابستگی اقتصاد افغانستان به کمک های خارجی ما در واقع از ناحیه قطع این کمک ها بسیار متضرر شدیم و دیگری بحث ممنوعیت دسترسی حکومت جدید افغانستان حکومت امارت اسلامی به ذخایر ارزی و پشتوانه پولی افغانستان در بانک‌های خارجی مخصوصاً بانک‌های امریکایی که این پول منجمد شد، مسدود شد و فعلا حکومت جدید به نزدیک به 9 میلیارد دلار سرمایه افغانستان در بانک‌های خارجی دسترسی ندارند. این دو موضوع تاثیر بسیار گسترده و عمیق بر وضعیت اقتصادی و معیشتی مردم افغانستان داشت. ضمن که در کنار این دو تحول ما شاهد کاهش و حتی سقوط تولید و کار و تجارت در کشور بودیم و از این ناحیه هم بسیار بسیار زیاد شهروندان ما متضرر شدند فعلا که بیش از چهار ماه از استقرار حکومت جدید میگذره انتظارها بر این است که حکومت جدید برنامه ها و تدابیر بسیار بسیار مهم و مبنایی روی دست داشته باشه برای بازسازی اقتصادی افغانستان کاری که تا کنون انجام نشده اما انتظارها همچنان به قوت خود باقی است ما در برنامه بعد از خبر امشب مهمانی داریم از ارگ آقای حکمت الله بهیر سخنگوی مسئول امنیتی معاون رئیس الوزراء جناب آقای بهیر در برنامه امشب حضور دارند تا به سوالاتی که ما در خصوص باسازی اقتصادی افغانستان مطرح می پاسخ بگویند و روشنی بیندازند و ان امید ایجاد بکنن در مردم و مخاطبان این برنامه آقای بهیر سلام به شما و خوش آمدید جونده و سیار هر که سلامون و نیک احترامات د افغانستان ټول مجاهد ولست واند کوم پدې هله ټول هوا دوال روح جوړوسی ارزم تاسو چې څه پوښتنه کوی او څه وایې نو هرته ان شاء الله زه ځواب ورکوم نو ولې تاسو پوښتنه کوئ هیڅ کاش هیڅ ما په څه مفهمم مونږ تا غب زده نمیتو ما فقط مشکل هیڅ وقته کې تو دري میګی ما میتونم چې بشما ز... ز... دري ر میفهمین په ځواب میګین او بسیار خوب مشکل هیڅ خب ما در مقدمه اشاره کردم چې با سقوط دولت اشرف غنی ما شاهد قطع کمک های جهانی به افغانستان بودیم بیش از 34 کشور به افغانستان کمک می‌کردند و اینا به با یک باره کمک هایشان را قطع کردند این رویداد چه پیامت های و ایرانگری برای اقتصاد افغانستان داشت ده خو چرګند خبره ده چې تیر حکومت چارواکی یا ځانګړي ډول غنی فوتیش کلا و افغانستان ملت په لري سخت حالت کې پری خود کڅه هم د امارات اسلامی ستراتیژي پالیسی دا څه پا نه و چې کابل تبه مثلا په نظامی شکل سره نوځي او په کابل بدنيسي نو ټول ولایتونه نیول شوې او आवाज مجاهدین د کابل په دروازو تر رسیدلیو دروازو کې ولاړو په دې تما چاشر فرنی به یو پلاوي جوړ کیو او راو به ليګي کڅه هم دغه قدرت د انتقال سیاسي قدرت د دې انتقال په سولېز ډول سره مجاهدینو ته چی شی انتقال شي بعد بختانه د تیشټو کړه دغه محصول چې د نن د دا اقتصادي مشکلات د ستونز او, او, او فقر د د تیر او چارواکو محصول نو اوس د اسلامي امارت مشران اسلامي امارت حکومت د افغانستان د وګړو لپاره پوره اطمینان او ډاډ ورکوي چې په هر برخه کې کارونه روان دي هڅې روانې دي تر څو هغه خلا او هغه مشکلات چې موږ لرو په اقتصادي برخه کې هغه بسیار خوب ما از اون طرف هم با منجمد شدن پولهای افغانستان پولهای مردم افغانستان در بانکهای خارجی و مخصوصا در ایالات متحده امریکا مواجه شدیم و این در واقع یکی از فشارهای بسیار سنگینی بود که بر مردم و حکومت جدید افغانستان وارد شد فعلا هم امریکایی ها از این حربه به عنوان ابزار فشار علیه حکومت افغانستان استفاده می کنند ممنوعیت دسترسی به دارایی های خارجی چقدر حکومت را با مشکل مواجه کرده؟ نو دغه طبي خبره د چا امارات اسلامي حکومت پیسې چې په نړیوال بانک دي درې 9 میلیارډ ډالر دا, دا یو تاثیر بل لري خو چون د امریکا او د امریکا متحدهن نړی باید د فشار د افغانستان دو حکومت باندې چ وارد کړي دا باید د منځوي سي د پايسي د افغانستان ولست وركي زکه داشته مانی چې دا د حکومت پوری په اکثریت تړاون لري د ملت شته مانی دا او دا یو ډاول فشار د امریکا دا یو زیاتې د ظلم د افغانستان د ول سره تبي خبره دا فشار غبل لري تاثیر لري خو موږ د افغانستان ولست اطمینان ورکوچې د افغانانستان حکومت چارواکي هڅه کوي په دې هڅه کې چې د پیسې پی بم راخلص شي او په ځمکن کې اقتصاد او تجارت ټول وسایل په نږدې وخت کې سره برابر شي جوړ شي بسیار خوب فعلاً ما در شروایتي رسیدم چې اقتصاد کلان کشور ثبات خود از رس داده و افغانانستان در معرض فروپاشی نظام اقتصادي قرار گرفته حکومت برای جلوگیری از فروپاشی اقتصادی افغانستان چه برنامه‌های؟ دا بګ په خبرې چې څوک کوي چې افغانستان حکومت د اقتصاد د لیدره کمزورې دی او دا بل منځولار شي یا مثلا اقتصادي مشکلات به فروپاشی را منځته کیږي چیرې هم دا سني شي کېدلې ځکه د افغانستان او ملت چې کوم د ډېر کم نفوس دی کچیر هم مقایسه کو د هیند سره او د چین سره موږ ډیر کم خلک نفوس لرودیر شمل نه زیات او کم نفوس ده دا ډیر خنټرولیږي په اقتصاد برخه کې چې نه اقتصادي برنامه روان دي نو اندیشناو دي د تشويش نشته ده زکه کچیر موږ په افغانستان کې ځتا ته یو لړ مثال درکوم کپایسي د افغانستان د خلاصي شیدا خو نوراله نور دي او کنا څه هم د افغانستان مالی وزارت په دارا څلور مې اشته کې زیاتوکم څلور مې اشته کې دونه ای دا درټول کړه د تیر حکومت په دوه کلو کې نشورټول ولول دا یو بل دي افغانستان ولس د افغانستان ولس د په حکومت کې ځای په ځای شي مثلا اردو جوړ شي وس د اردو تشکیلات وبانکار روان دي د ملی امنیت په تشکیلات وبانکار روان دي امدارنګ دي د وزارت داخلي په تشکیلات وبانکار روان دي دغه کې چې مثال یو میلیون افغانان دلته سره مصرف <applause> شي دی هغه کې مصرف شیدا یو میلیون افغانان چې 15000 افغاني ماش زیات او کم دته په نظر کې نیول شو دی دغه 15000 افغاني ماش هر نفر واخلي نو هر نفر په دغه اردو کې چې دی یا په امنیت کې دی پولیسو کې دی د 100 نفره فاميلی 15000 نفره فاميلی سره ساتي او سراځو یو میلیون په 15000 کې سره ضرب کا درسته دی د 15 میلیونه نفوس د فقره او د ولیکي څغه چي کیږي ژغورل کی، کیږي کی. باقي باقي مونږ دلته صنعت لرو مونږ زراعت لرو تجارت لرو په دې برخه کې نور دا د 15 میلیونه شاخو افغانان په دې کې مصرف کويږي نو ول څه د هڅه د خلکنه کې په دې برخه کې کارونه ټول روان دي د امنيت په برخه کې ټول ځوانان او مجاهدين چي کیږي کی. جلګکی کی د ټولو تنخواه ور کول کی د معاشات ور کول کی د بلخره دغه فقر او لګه او دابه اقتصادي مشکلات بل منځه لا شي ولوس اوس چې د اصلور معاش ته حکومت چاته معاش نه دی ورکړی دا موږ منو ما شي چاته نه د ورکل زکه چالو پنځمه اشتکیږي چې افغانانو ما شندای اقسته حتی شپک میشتي کیږي زکه د تیر حکومت چارواکو دو میشتي ماش لري د افغانانو د د کارمندانو خوړل نه تقسیم کړه نو اوس چکم ده د ولسم واقعیت د مانو چې ما شندای ورکل شوی پیسې د دولت لخوا نه دا وتی نو ولسم تبي خبره ده یو مشکلات سره مخامخي خو دې دې د پاره کار روان دي د دې ترڅنګ مونګ مثلا دوه نام نتیز واکونو ته مثلا تنخواه ورکو دې ترڅنګ مونګ مالامین لرو نور مامورین لرو ملکی مامورین لرو واغوته هم ماشونه او, او, او تنخواهګان ورکل شي خود به خود پیسې په پا مارکیټ کې زیاتیږي افغانانو سره ډېر مشكلات کاملا کاملا ما به فرمایي شما موافق هستم جناب بهیر اتفاقا یک بخش اومده فقر گسترده ای که فعلا در کشور ما جریان داره ناشی میشه از فروپاشی نهادهای امنیتی مثلا وزارت دفاع وزارت داخله ریاست امنیت در این نهادها صدها هزار نفر مشغول به کار بودند اینا معاش می گرفتن و این معاش منتقل میشد به خانواده ها و خانواده های زیادی مشکل اقتصادیشان حل میشد درست است منتها خب ای که حکومت میخواید تشکیل وزارت داخله را جور کنه تشکیل وزارت دفاع را جور کنه و کارش هم جریان داره این بسیار پسندیده است بسیار ارزشمند است ولی ما برای این موارد نیاز به منابع داریم فعلا ما از نظر منابع در وضعیتی هستیم که حتی معاش معلمین را پرداخت کردن نمیتونیم حالا چی تضمین وجود داره که تشکیلات وزارت های داخل و دفاع و امثال اینا جور شوه و ما جذب جلب جذب داشته باشیم پلیس ساخته شوه اردو ساخته شوه چگونه ما میتونیم معاش اینا را پرداخت کنیم ما, ما مخ که در تو ولی گورا گمرکات لرو دیدی نایدات شده درست شده دا, دا وازی او طول افغانانو تا معلومه ده دا, دا, دا چې صحیح او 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 پوسیداول سره رامنه دا راټول شي دا ډیر لوی ایده دی د فرنانستان اسلامي امارات مشران د ځمن خلک دی متعهد لري دا هغه خلک هغه خلک په دغه دندو باندې ګمارل دي چې هیڅ کله د هیوات د د د د د سره خیانت نکوي بودیږي سره د بیت المال سره خیانت نکوي دا خلک مکتہ پورا ډاټ چې خبرېګه ما پورا ډاټ د وزارت مالیه لخوا نه شیدې راکړ شوای دی بودیجشتہ بودیجشتہ خود سیمنشي کولای دولت چې د پیسې راوخلی په احمد او محمود او فواد او علی باندې سره چی کی تقسیم کی سمدا دا بودیجه به تشکیلات جوړیږي دا د ډیټابیس کیږي ثبت کیږي به د سلسله مراتب لري ټول منظمه د امارات اسلامي او پالیسی دغه دغه بس دی خالی خالی خدای که اما فاسد سړای دی پکې نهي درسته فاسد سړای دی پکې نهي چې خالي یي دی پروانه کي خو اما چې فاسد سړای پکې نهي دا دا شکار ده درسته ترڅو چې اطمینانن ترني وي خپل شوي ترڅو چې مشران ترې پی خبر نيوي چې دا سړای متعهد لري د هیوا ته خلق ته اسلام ته ټولنې ته بال داغي د شي کوي ګمار ترڅو چې د صداقت او امانداري چې کړي ني تشرې سکلې نه نو بودیجه شته امکانات شته خو زمونږ دغه ژبه چې دا بستا اردو جوړول پاوز جوړول مثلا نامنيت جوړول وس شته خو د دې د سیستم را برابرولو سلسله مراتب را جوړولو د دې معاشاتو د وخت تزرورت شته نو بنان افغانان دی هیڅ کله خوشینکی گینام مونډیر یا کوم ځای نفوص لرو دي, دي ترڅنګ نو رایدات مون لرو دي هر طرفنه نو اعلی مې ربانه د ټول مسایل ټول مشکلات به حالو فصل شي اقتصاد او امنیت چ دی د یو سکی دو مخه په افغانستان کې امنیت شته په افغانستان کې امنیت ته اقتصاد یوازینی ستونزه دی افغانانو چې د اقتصاد, اقتصاد, اقتصاد دی که شو فقر ته اقتصاد اقتصاد د مخ کې موجود اقتصادي مشکلات دي د تیر حکومت محصول ديدا په تیر حکومت کې نوې فیصد فقر دلته او پیسې چې د افغانستان تراتلي هغه چا خپل چاغه حکومت کې کار اهلیکار ته نو سپارل شوی هر څوک بچي پر اس کې هغه ب ظلم زیاته کوي غریب خلق مغه وختیم غریب وو وسخه لا غ غوري د لکي دي غریب د پاره برنامه شته دا کاغه مثلا انجوغان مؤسسي دي خيريه مؤسسي دي دی، دي تر څنګه مثلا نور سازمان دي داتول غریبانو ترسي دي کی حتی پیسې او مقدار کومکه مستقيمه ورته تسليمي بله خب بيبینين ما از نظر کارشناسان اقتصادي منابع را که شما نام ميبرين مثلا گمرکات را به اندازه پردرامت نمی بینیم که کفاف بکنه مشکلات اقتصادی مردم ما و حتی یکی از استوانه های اصلی باسازی نظام اقتصادی کشور باشه از نظر کارشناسان اقتصادی منابع درآمدی ما از عواید گمرکات بسیار محدود است مخصوصا در شرایطی که مردم قدرت خرید ندارن یعنی وقتی قدرت خرید وجود نداشته باشه به صورت طبیعی تجارت کاهش پیدا میکنه کم رنگ میشه و این اثر مستقیم داره روی گمرکات واردات و صادرات کم میشه و بنابراین درآمدهای گمرکی ما هم بسیار سطحش میای پایین حالا ما صحبتمان بر سر این است که با نظام اقتصادی افغانستان مثل نظام سیاسی مثل نظام امنیتی بازسازی شود ما با یک فروپاشی بسیار عظیم مواجه شدیم دیگر جمهوریت با همه طبعاتش از هم فروپاشید از نظر سیاسی ساختار سیاسی نابود شد از نظر اداری این ساختار فروپاشید از نظر امنیتی اردوی ملی و پلیس متلاشی شد از هم پاشید و به از نظام اقتصادی ما هم در معرض فروپاشی قرار گرفت حالا ما میخواییم که حکومت جدید یکی از مهمترین کارهایش باسازی نظام اقتصادی باشه و قطعا هست یعنی حکومت جدید و امارت اسلامی این کار را حتما میکنه اما چه تدابیری برای احیای اقتصاد افغانستان سنجیده شده و چه برنامه‌های راهبردی و استراتژیک روی دست گرفته شده از طرف حکومت برای باسازی نظام اقتصادی کشور ګوره دلته مسلکی خلک ګمارل کیږي یا خداده کار احلی کارت سپارل کیږي هغه چا سپارل کیږي چاغه ورلد شخصیت په اقتصاد برخه کې د افغانان او فلی حکومت هڅه کوي په درې سیزونو باندې مونږ ډیر زیات هات روانه دا او روان دا. دی بنکار روان دی چاغه د تجارت وزارت دی بنکار روان دی دی, دی گاونډي هوادونو سره د منطقي او د نړۍ هوادونو سره نوې قراردادونه کیږي د اقتصاد برخه کې د تجارت برخه کې بل د اقتصادي وزارت هم مسلکی خالق ځان سره جذبې ترڅو د هغه طرحه او هغه پلانونه ورکې چې ترڅو د مخالاو د مشكلات سره چې کی حل فصل کی بل وزارت خارجه د افغانستان وس داسې فهل فعال ده چې هر ورس په دې بانکار روان ده چې موږ د نړي سره وصل شو هیڅ اندې ښنا ستونزې مشکله او هغه څوک چې د خبره کوي چې یاره ګمرکات ګمرکات د افغانستان د ظرفیت نه لري چې دا نظام چې کی په پښو باندې ودرې موک دي مسولین یو دغه خلکو ته په مقابل کې دا وایي چې موږ د خلکو خپلو خلکو ته دای دا او اطمینان ورکو چې ترڅو دغه پول استونز یو مشکلات به مونږ دی خپلو دی خپلو امکانات او صح اچیکو خپل امکانات او صح برابر او متاسفانه تیر حکومت تیر حکومت د افغانستان د خودکفایې د پاره د خودکفایې د پاره د دغه ګلاس قادر ته کار نه دی کړی سعید هغه خلکو ته د افغانستان هغه د اشرف غنی په هغه فاسده اداره څلورن میلیارډ ډالر د کال چي درلوده مصرف درلوده درسته و اوس چې مونږ حساب کو د افغانستان د افغانانستان چې ټول عدالت ماش مساوي ورکل شي نظر په نفوس نظر په استعداد نظر په لیاقت باندې ماش ورکل شي یو نیم میلیارډ ډالر د افغانانستان څخه یونی میلیارډ مصرف ده یونی میلیارډ دا نور ټولټل دي دوه شخصي جبوتا نو د افغانستان نفوس دا ډیر کوچ نه نفوس د دې د هه لارې په اقتصاد کې هیڅ تشویش نشته دلته امنیت شتاب نړۍ د هيب گاونډي هوادونه د مجبور مکلف ودي چې دلته سرمایه‌ګزاري وکي خصوصی سکتور باندې اولای کیږي په زمين کې د اقتصاد او ترڅنګ د تجارت وزارت په دې حڅه کې د څترو دغه مشکلات اقتصادي لمنځه ویسي نو دا د تشويش خبره نشته زدا منم چې اوس به مشکلات یي خو راتلون کې دوه لري میاشتو کې به دا ستونزې حل او فسلي ټولبه د اقتصادي او د شو وزيات سره مخ وي ولی خو اتفاقا یو از مشکلاتي کې وجود داره و مخصوصا از طرف دشمنان شما کلان میشه و بزرگ نمایی میشه ای است که حکومت مخصوصا مانع رشد اقتصادی اقوام مخالف خودش یا اقوام غیر از خودش میشه ما به عنوان نمونه میتونم یادآوری کنم که روزنامه امریکایی بستون هرالد امروز امروز در یک مطلب ای شد که حکومت عمدن رقبای قومی خود را گرسنه نگاه میکنه و با اونا اجازه تجارت نمیته این به با این معناست که از نظر این روزنامه و بر اساس گزارشی که ای روزنامه داده حکومت مانع فعالیت اقتصادی کسان دیگری میشه ای شما این را قبول دارید؟ نه کا ملندہ کذب د دروغ دی دا هغه څو چې اسلامي نظام نشي زغمله دا هغه څو چې پوئگی اسلامي نظام پنړی کې نتیجه ورکي او بیا به د منغه خپل خلک دغه سی نظام واړی دا د دې د پاره چې یو مشکل یو زهنی یو دلته د منو چې اقتصادي جګړه روانه ده او مطباعتي جګړه روانه ده په افغانستان کې دا هغه خلک دي چې په د هواد نه باندې ناس دي او د منغه د هواد ا د اقتصاد او امنيت او دي پاک لشي کي سره خبري کي او ترسو خلکو ته يو زهني تشويش پیدا کي ټول افغانان سره ورن دي د امارات اسلامي پاليسي دا سندا چې خدای نه خواسته د چا سره توپیری چلندشي ټول افغانان دلته چې هارب جبا د هر مذهب د وسيږي دا ټول افغانان دي دوي پګړ کور د اپ دی کور کی که, که مثلا ور بلیږي هم ټول سوي او که مثلا امنيتي ټول به تري خوان داخلي هيت کله چا سره توپیري چلند نكيږي کتاسي مثلا دا خبر دا تاسو تلویزیون د لارې ز ټول افغانستان وګورئ تېمنان ورکوم چې کچا دا ثبوت کړه چې مثلا د ازاره ور سره توپیري چلند شوی یا د ازبک ور سره توپیري چلند شوی یا هم په شي ور سره کوم د امارت اسلامي مسؤلي يا مثلا يو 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 4 واکي داس چلن در سره کړي اغه سره اغه امارت په تیم مجاهد بچي کیږي کی، ماحکميته سره دوالي ته معرفي کیږي کی، او کا وسله ور سره يغه به سال به صلاحيت کیږي وسله به ترچي کیږي اخستل کیږي کی. بنا اندامنګ داډ ورکول تول ولسته تول افغانانو ته چې په افغانستان کې د دې منګټ جوړد هي چا خبرو په سیمه نګروزو دا وطن په خپل آبادو په خپل بجوړو دا مطباعتي جګړه ده د امریکا او د ګروپانا روانه ده په سدغي ته ای طرزشت مونږ نه ورک خب ما موارد مطرح میکنم در واقع دیدگاه مخالفین یا دشمنان شماست دشمنان حکومت افغانستان برای انکه وخت یی موضوعات از طرف اینا منتشر میشه در رسانه ها او در فضای مجازی شبکه های اجتماعی تأثیر گذار هست و ذهنیت مردم را نسبت به حکومت امارات اسلامی مغشوش و ناامید میکنه حد اقل بدبین میسازه مردم را اینا را من مطرح میکنم از جمله اینکه که امرالله صالح معاون پیشین اشرفرانی گفته که دقیقا عین نگه پیش است که اکنون هیچ معامله بزرگ پولی در کابل صورت نمی گیرد و پاکستان تجار بزرگ افغانستان را ویزه پنج ساله و اقامه دائمی می دهند. خب این ادعا چقدر صحت داره و در صورت درست بودن چه پیامت هایی برای اقتصاد کشور داره؟ ده اگه خلق دی چه دوی شل شلو کلو که پا امارت اسلامی بانید چه تورونه نوچیدی و لگاول درسته ده اول په د کابل کې د ټولو او کابلان نه چې پښتنه باندې کوله چې امارت اسلامي د د د د دا دا مجاهدین داسې مارفیکړي او چې کله د کابل ترازیو د افغانستان نيسي دابه په د افغانان سره داسې چلم کې چې خوشنط بهی مشکلات بهی دا څو تورونه چوي لګولیو سیده نو د دې خلکو هر خبر چې دا د دروغ دا د اسلامی حکومت په خلاف باندې کوي دغه هیڅ کله حقیقت نه لري او نه هم موږ د دې خلکو دغه پورو پاګند دروغ تمن ارزښت نه ورکو نو بنا ان د منکسب بخوب موضوع دیگه ای که احتمالا آخرین سوال از خدمت شما مطرح میکنم کنم است که در خبرها منتشر شد که حکومت از پاکستان درخواست کرده که برای افغانستان پول چاپ کنه و یه امر معمول است پیش از پول ما مثلا در آلمان چاپ می یا در سیویس چاپ می حالا در پاکستان چاپ میشه. هیچ مشکلی نداره اما گپ اینجاست که چاپ کردن پول بدون پشتوانه چقدر میتونه کمک بکنه به حل مشکلات اقتصادی؟ ده خبری چې چا کړي دیگ دا اجتماعی رسانه یو نه دا سید پشتنی تا سراخستی دا دا با حقیقت نلری مسیحت نلری لیکن زداد در توایم چه لملای دی افغانستان خارجی سیاست باندې ډیر زیات کار روان دی اول به رسمت پیژندنې وشي مخکې دي نه چې موږ پیسې ا اچھا اپکو نو رسمت پیژندنو باندې ډیر زیات کار روان دی او د خارجي سیاست باندې ډیر زیات توجه او موږ به د اسلامي مشران د اطمینان او کیډ ورکي ولسته چې پرسته د سیاست بکو چې په هیڅ ډول سره پېټو رقم په شک باندې یو هم انتقاد نکوي چې په با دې بانکار روان دي مخکې دینه چې پیسې ته ضرورت پیدا شي چې چاپ نو رسمي پیژندنه به وشي نو بنان او بل دي ترڅنګ امریکا هم په دې وروستي کې ویلي دي چې موږ د افغانستان په مقابل کې خپل سیاست ته تغییر ورکوو نو دا ستونزې مشکلات په ان شاء الله حل او فصل شي فرمودین که برای برسمیت شناختن حکومت تازه افغانستان تلاش ها در سطح بین الملل به گستردگی جریان داره چقدر امیدوار هستین به اینکه کشورهای جهان و مخصوصا کشورهای اسلامی و کشورهای همسایه حکومت را به رسمیت بشناسن نو امیدوار خو یو د 36 مونږ به د خلک ضرر پیژنې ځکه چې د مونږ افغانستان داسې جغرافیه لري چې د جغرافیته د گاونډي هواډونه د نړۍ هواډونه ټول ضرورت لري چې دلته د افغانستان حکومت سره سیاسي اړیکې ولري ترڅو دوی هم دلته غټي خوندې وي د افغانانستان د حکومت سره یو دایمي او ستراتیژیک ملګرتیا او لری یو خداده یویلت بلې لته دا چې نړی د افغانانستان د حکومتنا امن غواړي افغانانستان کې یو دغه چې د اسلامي امارات پټول جغرافيہ باندې حاکمیت لري او بلدا چې پټول جغرافيہ باندې فرمان لري په ملت باندې نوزک نړی ضرورت لري چې منګه رسمت باندې او پیژن یودا کی بل خېلی سپاسګزار اسین خېلی تشکر میکنم از شما جناب آقای حکمت الله بهیر سخنگوی مسئول امنیتی معاون رئیس الوزراء استفادہ کردیم از صحبت‌های شما خېلی لذت بردم از لحجه شیرین قندوزی، پشتای قندوزی خیلی برای جالب بود نشنیده بود واقعا آرزو میکنیم که انشالله زودی مشکلات اقتصادی در کشور ما حل شود و مردم ما در یک وضعیت رضایت بخش از نظر اقتصادی قرار بگیرند، هیچ کس و دغدغه و نگرانی نسبت به معیشت و درآمد و هزینه های زندگی خودش نداشته باشه و آرامش روانی و همینطور آرامش اقتصادی و ثبات اقتصادی به کشور عزیز ما برگرده و مردم مظلوم و شریف ما از این همه رنج و مهنت و محرومیت نجات پیدا کنند خدا نگهدار